کولې او سب ګاډ واټ سره څومالو کا خدای پاک می ته بو د سره وکړ کنه قسم پرب کټول مر دی رمان دی خوب ټول مر خو هو نه و می حرام شي څنګه ولا بده خرا خو بده د پدا خرم کیږي چې ډیر ته ځم بیا دې ته راپا تا دا پر شیرینې خدا اوکے نه ته خای شیرینې تاسو په دغه کې داسې برخې نه را دي دومره سیرت خای دې سې ته تاسو دې بده و بل دی ولا ولام عمر کې عمر کې در سلام یو شان نه او نورا یو شان دی ته چې مله داسې وړي کې پیندل اسو کولو په لې بو کې سېد خطا داسې د و در شو کولو خې زه 500 کال ما هو کا وړا دا بیا و ګورو ولا کرانه باډي جوړ کې ستا د مخ ته باډې نه دی جوڑا خطرناک جمع سنگاوی ولا کلی لکه په سنگل شو کنه په ټول عمر کې خوب وکړو یو چا یو ملا نه ته پوسو کو چې کاری صاحب وای چې انګریزي ماحول دی کنه لایک انګریزي انګریزانو په شان ماحول شو دا خلک دا پاکستانیان او دا افغانان دا پښتانه ټول معاشره چې زمونږ ده کنه هغه داسې شو نو په دې کې وي د یو دوه وارډونه راغلل وي ګرل فرینډ او بوائے فرینډ کنه و چې دا سره یو ځای کېني پاسي د حلال دی نو چې وو بیا چې ښه چې د یو ځای سمالې نو حلال دی نو ورته چې را حلال خو دې خبره سم پوه نه شو مته سم بربوت کڑتا پستا مستا خوڑا تپڑا تک گی کا نا دان کو دتا وا کام خطا خو گیم وا گتا او ما دنا سمرا او گتل Thank you.
سنا ګولې اور بچای کالی لا بچی صح مس ډانس ته وکړو اوله د زړه و دې کړه خو شور و څوک پوی نه شو پی والا سنا ګولې کنه دا خو می ګریس ناره جوړ شو کنه چې می دې ای ځونه په واخ کې دې میګلی دلی وای چې میګ بو کې ما غا کړل کنه چې دې کولا هاي هاي دانسینا چې په من د صبح ورونه تو واخ ګرمې مې واشوا وای ته یقین وګه کنه چې میګ بو داسه د منځګه خیره ولا یله دل چې کله بو میګ داله په ورونه تو سنا ګولې اورم تو ندی لیدلې میګې زونه دالې کا سوند ندی لیدلې کنا ولا ما ندی لیدلې څوکم ولا په پوهو کې د سره یې سي صحیح دې وس موبایل غوړه خامه خا غوړم کنا خو خو یې چې رغ ندی خراب دي چاوې دې څوک سره چاول دا یک دان 2000 ته ورسیدو دا غند قربان د شم کمانډان صاحب شهاب زاده کمانډان صاحب مننه سره چاول چې روغ نه دی ولا خلک یې چې نه دی ری اسی وای بکواس کې شي سم بیا خروب ویډیو کې کا سر نه خروب پوي دی په ځنه نه دغه سودا موبایل د سره صحیح ده شا ډیرو خيار یې ډیرو خيار یې ډیرو خيار یې چې ګرم کیږي هغه پینځلاس یې دې ګرمې کې دې زه به فریش کې اقدام کو تیر او زه به په فریزر کې اقدام کو چې تیر او لګې بس چیم څه کې به کې غده چې شای فریش کې چیم څه کې به کې غده زر زرش زور شو سم خدیره غر کچو غر ای ټول خلکو سره شتا دی نه خراب بیږي بکواس کې یت څوک انا ګورې والا دا خلک کې ایجه خور پیږي نه خراب بیږي دا خلک کې